الله د پښتنو په باره کې به پروردګار استا اراده کله دې قوم ته بدلیږي خدایا. ډیر و ترسېدل ډیر و عذابېدل خو خپل ګناو د بېغیرتۍ په وجه دا بې ایمانه دي، دا په خپلو کورونو کې د نورو خلکو غلامان دي، دا به قرآن ته ناست وي خو دوی به زړه کې بت کېنولې وي او پلانکی مولوي صاحب خو داسې نه وایي، دی داسې وایي ناست د خدای قرآن ته یو بت کې دلته کېنولی دی خپل مولا، دا به چې ستا سره اتحاد کوي هم د ده به بل بت سره رابطه وي، دا ځکه بې عزته کېږي، ځکه ښځې بې عزته شوې، ځکه ملک خراب شو، ځکه نن پاکستان ټوله دنیا آسمان ته ورسېده، زما پاکستان د قرضونو نه خلاصېږي، د څه شي نه خلاصېږي؟ د قرضونو نه خلاصېږي. دا هغه ملک دی چې څلور موسمونه لري، دا هغه ملک دی چې دا زبرجد و یاقوت لري، دا زمرد لري، دا هغه ملک دی چې دا یورینیم لري، دا هغه ملک دی چې دا اټم بم لري، دا کیمیاوي هتیار لري، او دا ګیس لري، او دا پیټرول لري. خو ده باندې داسې بېغیرته حکمران راغلی دی چې هغه د 1947 نه په بلوچستان کې کویان وهلی شوي دي، او اخ طرف ته په ایران کې کویان وهلی شوي دي. ایران جوړ دی، بلوچستان جوړ دی، او ایران لوړ دی. هغه وخت کې ورسره معاهده شوې ده چې ته به خپل کویان نه چلوې، موږ به خیر د تاسو ته داسې څه خیر خیریات به درکوو د مشرانو له، ولې ستاسو وطن جوار دے کتا سو کویان چلوے دا ایران کویان با وچی گی، نو لہذا تا سو مچلوے کم چی افسران ہے تا سو لبا منگ صدر کو او دا ملک من دا کسی خوے، زما افسران و زما ملک تباک، زما ادارو زما ملک تباک. سوک چی وی یوسف علیہ السلام تا چاوی چی صدر باندے دیر مینیم، اگوی چی سبحان اللہ پلار را تاوی چی در باندے مینیم، نورونو کوئی تاو غرزولم. زلیخې راته وویل چې زه در باندې مینه یم، نو بادشاہ جیل ته واچولم. و چې تره سره مینه کوې سې نه چې تره ته مینې کې بل کار ونه ګورې. دې پاکستان پسې چې څوک چمچه لګوي، چې څوک وایي چې سب سے پہلے پاکستان، چې څوک وایي چې پاکستان زندہ باد، چې څوک وایي چې پاکستان پاینده باد، والله دا د پاکستان دشمنان دي. وس مې نه رسي چې دا مې ونه تړل د سړي به زوی نه، دا خو سونا ملک دے، پدے دے دا باندې دا ټولی دنیا خلق نشی راتلے، دا داسې زمری ستلی. خو دا زمری زمنګ د گلو او د کوڅو سپو مات کړل،